ستاسو کور کې امن دی مزې کوئ ستاسو کور کې امن دی مزې کوئ دلته موږ د اوسپنو باران وکړو تاسو په امرودو کې پیسې ګټئ موږ په زمرودو کې تاوان وکړو په اسلام باندې د خپله سره تېر یو چې د مال خبره راشي په شا کېږو په حجونو تبلیغونو ډېر مین یو خور چې خپله برخه غواړي ښه پکې وي چېرته ورور د خور د لاسه قتل نه شو خو بس خویندې د غیرت په نوم قتلېږي په جاهله پسمانده معاشره کې اوبه ځي په کمزوري ځای ماتېږي نیازک لاله وویل وایي غزل دی وایي چې ژوند ډک د خمار ساتم ژوند ډک د خمار ساتم پټ په زړه کې یار ساتم لوی واړه مې پېژني ستا د کلي لار ساتم لوی واړه مې پېژني ستا د کلي لار ساتم څوک چې په ما سر ورکوي هغه سړی یار ساتم څوک چې په ما سر ورکوي هغه سړی یار ساتم اوس هم په پټوه کې زه ستا د زلفو تار ساتم اوس هم په پټوه کې زه ستا د زلفو تار ساتم هر څوک خپله خوري او څکي سله چا کې کار ساتم هر څوک خپله خوري او څکي سله چا کې کار ساتم خیر خبر د یار راوړي خیال به درې بار ساتم خیر خبر د یار راوړي خیال به درې بار ساتم را به شي نیازک زما غر چینه چینار ساتم څو پورې به دا د ګوتو شمار کوم هغې ښه څو بجې راتلو څو بجې راتلو ته انتظار کوم څو پورې به دا د ګوتو شمار کوم هر ځل دیدبار له منځه وړی دی څنګه به تا باندې دیدبار کوم او تا چې وینم سا مې لنډه لنډه شي تا چې وینم سا مې لنډه لنډه شي ګونګ شمه جانانه چې اظهار کوم او ته که ستمګرې جادوګر یم زه ته که ستمګرې جادوګر یم زه زه ګورې په کاڼو زړه کې لار کوم او ژوند د سراج تیر د بل په خوښه شو ژوند د سراج تیر د بل په خوښه شو کله به ژوندون په خپل اختیار کوو په دغو ګیرو کې مې شمار کړی که نه د هغې نه مخکې څه شعرونه نور هم رایادېږي چې نازونه مه کوه ادا مه کوه نازونه مه کوه ادا مه کوه زما په زړه لوبې اشنا مه کوه بچیه هر چا ته خندا کوه خو بچیه چا پورې خندا مه کوه مننه بچیه هر چا ته خندا کوه خو بچیه چا پورې خندا مه کوه او سکڼی سکڼی ماښام دی د سیند غاړه د جانان دی دا غزل به اوس پوره ووایم چې سکڼی سکڼی ماښام دی د سیند غاړه د جانان دی یو خوب رشپه وینم خو نیمګړی مې ارمان دی یارانو محبت کې چېرته ګټه چا ونه کړه یارانو محبت کې چېرته ګټه چا ونه کړه یارانو محبت کې خو بس سراسر تاوان دی او د چا له برکته مې لمن داغداره شوې د چا له برکته مې لمن داغداره شوې د چا له برکته مې شلېدلې هم ګریوان دی رقیبه ستا د مینې کوټه ځکه راسسېږي دا دلته کې زما د اوښکو شړق باندې باران دی او ډېره زیاته مننه او اخرنی شعر به درته ووایم چې دغې مونږ ونه لیدو چې ستا ارمان به څنګه وي دغې مونږ ونه لیدو چې ستا ارمان به څنګه وي دغې لږ شانتي ووایه هغه د چا په شان دی د دغې ملګرو ډېره زیاته مننه کوم په دغې راتګ باندې چونکې دومره ډېر ټایم یې راکړو